د کورنی چار وزارت سرپرست د پکتیا په سید کرم ولسوالۍ کې ولسی غونډه کې ګډون وکړ. د کورنی چار وزارت سرپرست محترم خلیفه سراج الدین حقانی او ورسرمل پلاوی د پکتیا سید کرم ولسوالۍ کې د قومي مخورو او سیمه ایزو مسؤلینو له لورې جوړې شوې غونډه کې ګډون وکړ. د ولسی غونډه کې قومي مشرانو، دینی عالمانو او ځایي اوسیدونکو د خلیفه صاحب ورسرمل پلاوی تود هرکلی وکړ او هیواد کې د خوندي امنیت او ثبات په برخه کې د اسلامي امارت لاسته راوړنې وستایلې. د سید کرم ولس محترم حقانی ته د دوامدار ملاتړ او همکاری ډاډ ورکړ او د متوازن انکشاف او بنسټیزو پروژو د پلي کېدو په برخه کې د محترم حقانی د پاملرنې غوښتنه وکړه. الله په خپل فضل او کرم ټولو افغانانو ته اسلامي نظام ورکړه. دا د دغو ولسونو د هڅو او ستاسو د مدبرانه قیادت برکت و او انشاءالله د دې نظام ساتنه به ټول ولسونه د سر په بدل کوي. د څه مجاهدینو د سید کرم ولسوالۍ کورونو دروازې ټولو ته غوته خلاصې وې، د هغو نه حکمایت کوي اوسره کلک ولاړ وو. خو اوس هم د موږ اکثریت ځوانان، د موږ مجاهدي د جهادي مشران اکثریت وظیفې نه لري. تاسې دومره امتحان واخلئ لکه جهاد د جنګ په وخت کې د تاسې نه کلکه ملاتړ وکړو. اوس هم دوی حاضر آماده دي چې خپل استعدادونه په کار واچوي او د امارت اسلامي د پیشرفت لپاره، د ابادولو لپاره خپلې دندې وظیفې اجرا کړي. خلیفه صاحب دی ولسی غونډې ته په وینا کې جهادي بهیر کې د سید کرم د خلکو سرکندنې وستایلې او یاد قومونه یې د هیواد امن او پرمختګ د بنسټونو مهمه برخه وبلل. حاجي صاحبانو ملي صاحبانو خبره وکوله چې د دوی جهادو او یو مبارک سنګر و سید کرم. د تېر جهاد هم حاجي صاحب محترم په مخامخه کې ناست دی، ملا صاحب جیلاني اخوند په دې کورنۍ تېره جهادي دوره کې د مرحوم والد صاحب سره دوی ملګري وي. تاسو کوم ورسره ملګری و؟ په دې جهاد کې موږ سره اولنی شهید عبدالمنان خدای پاک دې درجات پیلن کې فرهاد مولي صاحب دغه قاري صاحب جنت بول دغه عمر استشهادي ورونه در سره وي. ما نه د جهاد په دوره کې چا پوښتنه وکړه که وطنونه خدای ازاد کړل اول به څه کار کوي؟ بیا ما ورته وویل چې موږ به اول کار دغه وو چې د شهدا او مجاهدینو په میله وو نو کورو په وطنو به ګرځوي، یوې پوښتنه به کوي. لکه په دې سید کرم کې د شهدا او مقبرې وي، دلته د موږ شهدا یوه مقبره ده، مختلف شهدا دي، صرف سید کرم نه دي پکې. داسې د زدرانو منطقې ته ورشئ، منګالو منطقې ته ورشئ، زرمت ته ورشئ. خلیفه صاحب امنیت او پرمختګ الهی نعمت یاد کرد او په وینا یې له بیروزګاری او ستونزو سره امیدونه هم ډیر دي. هغه ټینګار وکړ چې د ناامیدي پر ځای ولس او حکومت باید په ګډه کار وکړي. افغانان چې تر ټولو نه زیات ارمنجن چې وي، د امن ارمنجن چې خدای تعالی دې موږ په دې ملک کې مملکت کې جنګونه ودروي، یو امن فضا راشي. هم امن داسې فضا نه چې په محکومیت باندې بینوي، داسې امن یې نه غواړي، خو یو مستقل اسلامي آزاد هیواد موږ ته خدای پاک په لاس باندې راکړي، خپلواکۍ باندې بینوي. یو په یو چې په څلور دېرش ولایتو کې امن برقرار شو، دا کمال دی موږ نه دی. هسې د مسیر چې کوم دی، د خط سیر چې کوم دی، د افغانانو د منهج او طریقه چې کومه د اسلام په وجه، د اسلام د خوبۍ په وجه، الله جل جلاله یو اسلامي نظام راوس، موږ ته خدای پاک خپلواکي راکړه. داسې خپلواکي خدای پاک راکړه په سوال مو ده ګټلې، په ډېرو قربانۍ مو وګټله. دلته په دې سرماشۍ کې یو سپین ږیری چې صاحب ورته وویل چې د غرونه راښکته شوي ځوانانو ستړي ماشۍ، ما وویل چې په غرو کې وختونه هم دي، موږ یادېږي دومره به مایوسه پوهېږي نه چې د مچلغو بند دی. موږ ته خپله اکابر او نیکو په میراث پرېښی دی، موږ دې ته انتظار یو چې بیا به امریکا راشي، شوروي اتحاد به راشي، بل به راشي. په دې فرم د خپل
امیدونه تړلی وي نه یقین وکړه چې نن باډ یې راونغوړوي همت وکړي چې دا علماو کومه بد کړی نه وي. محترم حقانی نړیوالو سره د اعتماد او مشروع چوکاټ کې د همکاري په اړه وویل چې نړیوال باید د مشروع او منظمو میکانیزمونو له لارې د افغانستان سره د اقتصادي ودې او نشه یي توکو سره مبارزې په برخه کې همکاري وکړي. موږ افغانان چې وي په دښمنۍ کې هم ساغ یو، په دوستۍ کې بیا ډېر خوږ یو. دنیا دغه اوس منلې ده معترفه ده په دې باندې چې دا خلک د قول لوز د وعدې خلک دي، د تعهد د دی ارادي او عزم خلق دي. اوس یو راز تر بلا باندې د دې اعتماد باور جوړیږي. دا باور داس باور دی چې موږ وایو چې موږ د دنیا سره یو مشروعه طریقه باندې یو تعامل ته داخلیږو. دنیاوال چې پرون په جنګ باندې دلته راتلو، په زور او زورواکۍ باندې دلته راتلل، د موږ تاسو مسلم حق یا خص نن موږ په مشروعه طریقه باندې دې ته زمینه برابروي چې دلته په افغانستان کې دی د یو مشروع تعامل له لارې افغانستان په بیا بدولو کې، د افغانستان په بیا ترقۍ کې دی موږ سره یو تعامل ته رسیږي. محترم حقانی د ښه راتلونکي او پر ځان بسیاینې په موخه د اقتصادي ودې او د کانونو استخراج په برخه کې د پرمختګ په سیمه ییز او ملي کچه د ستونزو حل او یو شمېر پروژو د پلي کېدو او کاري بوختیاو رامنځته کېدو په برخه کې د شته ستونزو د حل ژمنه وکړه. اول لږ حوصله غواړي، د دې حوصلې تر څنګ دا د خدای تعالی لوی نعمت دی چې زموږ تاسو اقتصاد پورته روان دی، بېروزګاري شته، ولس په تکلیف ده، ستونزې مشکلات شته، خو امیدونه هم ډېر دي. که د قوشتېپې کانال موږ ډېر د سکرین باندې مخکې شاته کوو، الحمدلله د ټپي پروژې د هغه د افتتاح یې وشو، ورسره د نورو مختلفو پروژو چې دي دا په کار باندې کار لاندې دي، په دې باندې هم تر ډېره زیاتره انشاءالله کارونه نږدې شوي دي. او دنیا چې کومه د ورځ تر بله باندې د افغانستان په معدنیاتو باندې، د افغانستان په امکاناتو باندې دوی دا کوشش کوي چې موږ په دې کې په دې استخراج د کانو کې، په دې معدنیاتو کې، په دې آبادۍ کې موږ ورو ورو راداخل شو. ماته دی وایي چې افغانستان د ځمکې لاندې ډېر غني ملک دی، خو د ځمکې د پاسه ډېر فقیر دی. خدای دې ځمکې لاندې خزانې به خدای را وباسي، انشاءالله دنیا به ورته محتاج وي. اوس په موږ باندې ډېر خلک چې دي نیت یې په دې کم دی چې ولې جنګ ځپلی هېواد 50 کاله جنګونه وشو، تر اوسه پورې د یو ملک دی پر راوړی نه دی، قرضه نه لري، او پیسه یې چې ده پورته روانه ده. خو د خدای په لاره چې یو معمولي نیت برابر کړي، الله به ټول ورته موږ تاسې خاورې یرې چې کوم دا سره زر خدای ورته بدل کړي. زه تاسو ته د خدای په خزانو، د خدای په وعدو وعده درکوم، زه به اوم یا به نه ومه. لکه نن چې پکتین صاحب خبره وکړه چې تا نام به 50 کاله وروسته یو نام یادیږي چې که ته موږ سره وعده وکړه، زه تاسو ته د خدای په وعده وعده درکوم، خپل هیڅ نه لرم، د خدای په خزانه مې ایمان دی چې د خدای لار موږ ونیسو په صراط مستقیم باندې ثابت پاتې شو. چې تاسو په ډېر لنډ وخت کې 50 کاله خو ډېر لرې دي، د 15 کاله بعد زه راځم چې تاسو دغه وطن رنګ بدل رنګ وینئ انشاءالله الرحمن. هغه شته وضعیت د هیواد یووالي او وحدت لپاره مهم فرصت وبلو، او د ثبات او آرامۍ ساتلو لپاره د حکومت جدي اراده او تصمیم څرګند کړ. دلته ځانم نو ومطرح لکه د دنیا مروج نظامونه چې کوم دي، انتخاباتو په نتیجه کې چې راشي بیا د خپلې رایګیری په برابر خپل حقوق غواړي، خلک خپل حقوقونه غواړي، او حق دا د ولس چې دا ورکړي. که دا رایګیری ته یې واچوي، زموږ داسې رایګیری ده چې هر مقبرې ته ورشئ د مختلفو ولایتو خلکو ته پکې پراته دي، د هغې منطقې مشخص شهید به نه وي، د هرې منطقې به پکې پروت وي. هغه شمال ته ولاړ شئ، دشت لیلې ته ورشئ، نور حیرتان ته ورشئ، مختلفو ځای ته چې ورشئ، شهدا هلته دفن شوي دي. د دغه مملکت د ازادۍ دپاره
او دی وطن د خپلواکۍ دی پر اسلامي نظام در وستل دی پر د قربانۍ ټول ورکړي خلاص ولای چې دغه په نتیجه کې مخفل ځان مطرح کولای نه نه موږ ډیر حقدار یو چې چا سره محاسبه به دې کړی وای او چا غاغم نه کولای په دې